کندهار والی د سپین بولک او تخت پل ولسوالۍ له قومي مشرانو سپینډرو او ځوانانو سره وکتل. د سه شنبه په ورځ غرمه کندهار والی حاجي محمد یوسف په ولایت مقام کښې د سپین بولک او تخت پل ولسوالۍ له قومي مشرانو سپینډرو او ځوانانو سره وکتل چې پر مهال یې د کندهار د ترانسپورټ رئیس مولوي عبدالغني احسان، د ولایت مقام مالی او اداري رئیس مولوي محمد سلیم صابر، د کندهار والی ځانګړي استازي قاري عبدالسلام عمري او یو شمېر نورو مسؤلینو هم عذر درلود. د لیدنې په پیل کې ټولو شهیدانو ته دعاوې وسوې او د خدای پاک له دربار څخه ورته جنت الفردوس غوښتنه وسوه، او وروسته د ترانسپورټ رئیس مولوي عبدالغني احسان ټول افغانان د افغانستان اسلامي مرد د هر مسؤل او مجاهد د کورنۍ غړي یاد کړل او ویې ویل د قومونو ترمنځ یووالی ډېر مهم دی چې باید د ټولنې هر وګړی د ټولنې د یوځای والي په برخه کې شپه ورځ هڅې وکړي، او هم یې په خپلو خبرو کې د دې مجلسونو پر دوام ټینګار وکړ. د لیدنې په دومه برخه کې د راغلو قومي مشرانو سپینږرو او ځوانانو په استازیتوب حاجي فیده محمد افغان او یو شمېر نورو قومي مشرانو خبرې وکړې. دوی لومړی د علي قدر امیر المؤمنین شیخ صاحب حفظه الله له لورې د سی اف ای کول په پار ځانګړې مننه وکړه او زیاته کړه چې د دې نظام په راتګ سره اوس بشپړ امنیت دی، د هر چا مال او عزت په پوره توګه خوندي دی، چې په دې موخه باید ټول د الله جل جلاله لوی دربار ته شکرونه وباسو. دوی وویل اوس هم یو شمېر هیوادونه هڅه کوي تر څو د افغانانو قومونو ترمنځ واټن رامنځته کړي، چې په خبره هیڅکله به دې کار ته اجازه ور نه کړي او شپه ورځ به د قومونو یووالي په برخه کې کار وکړي، او هم به یې هڅه دا وي تر څو بهر ته تللو افغانانو ته قناعت ورکړي چې هیواد ته راستانه شي. د دوی د ټولو تر خبرو اورېدلو وروسته کندهار والي حاجي محمد یوسف په لومړي د سپین بولک او تخت پل ولسوالۍ قومي مشرانو سپینږرو او ځوانانو ته شرغلاس وایه او زیاته کړه دا نظام د هر افغان دی او ټول افغانان پکښې خپل ځانګړی ځای لري، چې په خبره باید ټول افغانان د دې نظام ملاتړ وکړي او هم د دې نظام هیواد د پرمختګ په برخه کې شپه ورځ هڅې وکړي. تاسو هم دا اطمینان درکوو د دې خاورې، د دې ملک، د دې افغانستان، د دې کندهار ولس ستاسو په ږیرې یاست، موږ ته احترام لري، موږ ستاسو په خدمت کې یو، ستاسې زموږ د ولایت ټول ادارې به ستاسو په خدمت کې، کوم مشکل لري، کومه خبره لري، خامخا د شلو کال دغه وي نظام واوړي د شپه سه بیا در سره کړي، خامخا به څه څه مشکلات راغلي راځي سړی کډه داسې بدی ته بارې دا به داسې په لږ وخت کې دا نظام برابرول یا هر چا ته حق حقوق رسول یا هر څوک په حق رسول دا خامخا مشکلات لري، خو بیا هم دا کوشش موږ د اولې ورځې دا کوشش کړی دی، د بولک اداره موږ دا کوشش کړی چې د بله ځایه جوړه کړو، دا مسؤلین که ولسوالي که قومندان یې که یو ښاروالي که یو بل مسؤول یم شناخته خو ښه کولی شي، خو ځکه سره معلومېږي هر قوم و ښه و بد و حق وګر، خو دا خاطر موږ کوو چې موږ د دغه سزا وساتو، دا مې کوشش دی چې نور ولسوالۍ د نورو ولایتو سره جوړ کړو، دا مې دغه دی، دا مې خپل وس توان دی چې هر چا څوک په دې کې ظاهر نه شي یا څوک موږ په نامه سه یا د بل نامه سه څوک ګټه پورته نه کړي، ام هغه به سم سړی وي، هغه به سم نظام چلوي، خلک به بد ورته ګوري، نو دغه مې کوشش دی چې دغسې اداره جوړو کړو چې هغه ټول ته خپل حق ورسوي او ټول په اطمینانی شي. کندهار والی حاجي محمد یوسف په دوی ته په خطاب کې وویل ستاسې ساتنه زموږ مسؤلیت دی، پوره ډاډ درکوو ستاسو مال او عزت به پوره خوندي وي او هم به شپه ورځ ستاسو په خدمت کې یو، ستاسو د ټولو ستونزو اورېدلو ورته ژر رسېدو په موخه یو ځانګړی هیئت ټاکم تر څو هر وخت ستاسو ستونزو او غوښتنو ته رسېدنه وکړي.